اکثر مرګری تپوس کوي جی په هیره باندې روژه ماتیږي که نه ماتیږي. د دې خبرې لږ وضاحت کول غواړم. زما محترمو په هیره باندې هیڅ قسم روژه نه ماتیږي. بیا چې دا چا روژه وي دا به یا عمر رسیده وي بوډا وي یا به ځوان وي په هیره به خوراک کړی وي. فقهاء کرام په دې کې مزید وضاحت کوي دا په هیره باندې خوراک کوي دا ځوان دی او چا په خوراک څښاک باندې وکته نو پکار داره چې ده ته وینا وکړي ته دا خوراک څښاک بند کا. بیا چې دی کوم وخت کې دا خوراک کوي او مخکې مخاطب ورته وویل چې دا خوراک ته بند کړه ته روژه دارې نو بیا د ده په خولې کې چې کومه نوړۍ پرته ده او هم بار ګزاری په هیره باندې خوراک کوي او مخکې ورته وینا وکړه چې روژه دارې او د ده په خولې کې نوړۍ وه هغې تیره کړه بیا روژه ماته ده. زما محترمو دک شان دي که روزه په هیره باندې ماتوي دا بوډا بابا دی یا مشره ښځه ده زنانه ده کمزورې ده نو شریعت مطهره مونږ ته وایي که مخکې وکته نو بیا ورته ویل نه دي په کار ځکه یو قسم له دا ده الله رزق دی الله پې کوي. زما محترمو په هیره باندې هیڅ قسمه روژه نه ماتیږي چاهیې دا په هیره باندې خوراک ځوان کوي او چاهیې په هیره باندې خوراک دا بابا کوي په هیره باندې خوراک دا عمر رسیده کوي یا په هیره باندې خوراک دا زنانه کوي نو په هیره باندې هیڅ قسمه روژه نه ماتیږي. خو مطلب دا دی چې که ځوان خوراک کوي نو هغه ته ویل پکار دي او که عمر رسیده کمزورې کس خوراک کوي نو هغه ته ویل نه دي پکار ځکه الله پہ خوراک کوي. الله دې موږ تاسو ته پوهه را نصیب کړي.